بلمازه سړی او بلمازه ښځې سره مراد ته هغه زنانه او هغه سړی دی چې د مونځ پابندي نه کوي او مونځ په خپل وخت باندې نه ادا کوي. دې ته به الله رب العزت 4 سزاګانې د قیامت په ورځ ورکوي د حساب کتاب په وخت کې. 15 سزاګانې وي، نورې په مخکینی ویډیو کې مونږه بیان کړې، که چا نه وي کتلې نو هغه ویډیوګانې وګورئ. 15 سزاګانې وي، 4 د 15 د دنیا وي، 3 د زنکدن وي، 3 د قبر وي او 4 د قیامت دي. د قیامت کمې سزاګانې دي د بېلمازه سړي سره به چې الله رب العزت کله وایي حساب کتاب کوي، په هغې کې اولنۍ دا ده د قیامت چې کمې سزاګانې دي 4 په هغې کې اولنۍ دا ده وایي د بېلمازه سړي سره چې کله الله رب العزت حساب کتاب کوي د سره به حساب کتاب ډېر په سختۍ ډېر په غصه کې کولی شي، ډېر سخت حساب کتاب به ورسره کولی شي. الله دې موږ ته امان راکړي. دویم او دا مورئ حدیث کې راځي وایي کم سړي سره چې حساب کتاب وشو نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي دی غرق شو، دی تباه شو. ځکه چې مونږ بعضې ټایم ګورې د خلکو نه ورو که نه وایي الله دې مونږ سره حساب کتاب نه کړي، الله دې مونږ بې حسابه جنت کې داخل کړي. دا خبره ګورې صحیح ده، ځکه که چا سره الله په حساب او کتاب شو بس دا سړی تباه دی. الله رب العزت دې وکړي چې مونږ بې حسابه بې کتابه جنت کې داخل شو. دویم نمبر وای بېلمازه سړي سره به بېلمازه سړي ته به د قیامت په ورځ الله رب العزت ډېر سخت غوسه ډېر په قهر کې به الله رب العزت بېلمازه سړي ته. نو الله دې مونږ د الله د غوسې نه او د هغه د قهر نه مونږ الله وساتي. او دریم نمبر وای بېلمازه سړی به ذلیل کړی شي، ډېر په بېعزتۍ سره به د جنت جهنم ته ور وغورځولی شي. الله دې مونږ ته امان راکړي. او 4مه سزا دا ده چې د ده په تندي باندې به وایي 3 کرښې وي، 3 لکیرې به د ده په تندي باندې داسې جوړې شوي، په هغې باندې به لیکل شوي وي چې ای د الله حق ضایع کوونکي. او دویم دا ای د الله د غصې سره مخامخ شوي. او درېیمه دا وایي تا څنګه په دنیا کې د الله رب العزت حق ضایع کړی و. نو الله دې مونږ د الله د حق ضایع کولو نه وساتي. الله دې مونږ د صوم و صلات د 15 وخته مونځ پابند جوړ کړي په خپل وخت کې. شرط ورته دا دی چې مونځ خو کوو خو په خپل وخت کې. 15 سزاګانې وي مونږ په دې ویډیوګانې کلیپونو کې بیان کړي. په یو کلیپ کې مونږ دغه ټولې سزاګانې ځکه بیان نه کړي چې نن سبا خو خلکو سره د دین یو مسله چې په ویډیو کې شکل کې راشي نو د هغې د کتلو ورسره ټایم نه وي. که چېرته فلم یا ډرامه په ګنټو راشي هغه ګوري، خو که دیني مسله معمولي اوږده شي نو بیا په کمنټ کې مې ورپسې لیکلي وایي حضرت خبرې ډېرې اوږدې کړو مختصرې کوه. نو دین دپاره نن سبا چا سره وخت نشته، نو په دغې بنیاد سره مونږ دغه کلیپونه مختصر 2 منټه 3 منټه کلیپونه ته جوړ کړه. او دغه 15 سزاګانې مونږ تقریبا په 15 ویډیوګانو کې تاسو سره شیر کړې. که چا نه وي کتلې نو لاندې لاړ شي زمونږ په پیج کې یا په چینل کې به تاسو دغه نورې سزاګانې میلاو شي. دغه واورئ د عبرت دپاره او د نورو مسلمانانو سره خپلو رشته دارو سره یارانو ملګرو سره شیر کوئ. کم خلک چې د مونځ پابندي نه کوي هغې سره دغه کلیپونه شیر کوئ. کیدای شي د دغې کلیپ د وجې نه تی د مونځ پابند شي او مونځ شروع کړي، ځکه چې ډېرې سختې سزاګانې بیان شي په دې کلیپونو کې به انشاءالله تاسو واورئ. الله دې د عمل کولو توفیق راکړي. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.